बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हरूफ जर बयानी के उदारे मानी ववाउल कसम बल वाव द कसम दे लका वल्लाहि वल्लाहि ला अज़रिबन्नका कसम दे वाम बदे नवाव कसम यरा दी असल पर कसम के खुबीरा और दवा होती भी डाली फुरूर दी लेकिन वाव द कसम पर कसम के ढेर ज्यादा मुस्तामली के रोजे के मुकदम को दे कसीरुल इस्तेमाल ले नवाव द कसम वही तख्तस्सु बिज़ाहिर और दे बखासी दे इसमें जाहिर सरा वल्लाहि होए वका बने वका खुदा पता मेरे कसम में चिकाब ज़मीर और सर्रानी या वही या कनिश में दकच दे फरादा जो दी वजना द असल में कम साथी बीच दा असल ना का ज़ाहिर और ज़मीर दौड़ दाखिली की बिल्लाहि और बिही दौड़ वेले बिल्लाहि और बिही दा दौड़ वेले और दा चूंकि फरादा दा बने इसमें जाहिर सरा खास के इसमें जाहिर सर मुदक्कर खास के इसमें जाहिर असल ले रदा बखासे बिज़ाहिर लका वल्लाहि लका वर्रहमानि ला अज़रिबन्न बलदा चे वो सर हमेशा दा पारा पहले कसम हदफी दा कानून ददल तलदार लेकिन दा काफी मुला जिक्र करे दा वावे कसमिया सरबा फेल दा कसम नराड़ी दा से बने वे चे व अहलिफु बने वे या अहलिफु वल्लाहि बने वे जब सर अहलिफु रड़े से अहलिफु बिल्लाहि उक़सिमु बिल्लाहि अंत वेले लेकिन दा वो सरबा उक़सिमु या अहलिफु न जिक्र के फला युक़ालु वकी या वका वका से वेले वका वकील दा गलत है वका है का फासिल मबनी न कोवा विचारा पेरामने नु का मबनी बर महल है वताउल कसम बलते दा कसम दा इन दा कसम दा पार लक तल्लाहि ला अकीदन असनामकुम इब्राहिम अलैहि सलाम नु वेली कसम ने सास बुतानु सरा वदे अदल गोरम मौका वरतला तो मन वेली सास बुतानु सरा वदे या अदल तदबीर को अकीदन मन तदबीर बकोम कौम से क्यों लाड़ो मेले तदेम बोतलो यार लवा हो तबीयत खराब है ता सोलार से कौम लाड़ो मेले तो बुखाना लगा से खाली हुए होसो नाद गुड़ मुंज औरान पके नास तू नजर ने कमजोरी दा नजर ने यार लगा अल्लाह चुकरी दे यार तुन मान देखता दा मुंज औरान माद गुड़ी दा हराम असर पे दिल से किनारा इब्राहिम अलैहि सलाम और जालिम तेशा और सरद और तमाम बुताने टोटे टोटे कर और दगट बुत पसर के गतबर रात उस चले जब बुताने लगा बुतान नदारत इल्ला गट बुत आखिर वलाड़ ने जाले का चाकड़ी मुंज औरान चलते वाले आ गता इब्राहिम दा कार बात करे इब्राहिम अलैहि सलाम राव से दा ताकड़ी हर चाची दाकड़ी लेकिन बेगट पगार के हथ पर प्रोत दर त पोस कई बेचर दा कार दी करे टोल शर्मिंदा सी बुतान को खबर नहीं सदा बंदा जवाब तो तेरे को पर रहमान और पर रहीम मनी कदा ती फराद वाउदा ताती बदल लो न रगली दा असल के दा वाव लेकिन वाव बदल पति सरसी लक वरासन न तुरासन जोड़ के विशाह वला युकालु तररहमान मोतरिद बोली तरब बिल काबा से हुई तरब बिल काबा रब रब वैदा शाज दे तेचे परब दाखिल सीधा रब खुदा अल्लाह नमा सिवा बुल्लुम दे मुगवावी दा बदा कलमे दा अल्लाह सरते खास है तल्लाह नो मोतरिद वही तरब बिल काबा से खो परबम दाखिल शोदा वही शाज दे व शाज का नादिर व नादिर वल मादूम ला इतिबार लहू वबाउल कसम वबल बेद कसम पर राजी वही तदखुल अला ज़ाहिर वल मुज़मर कदा असल नदा पर ज़ाहिर बिल्लाहि व बिका दौड़े वेले शिलका बिल्लाहि व बिर्रहमानि व बिही व बिका दा खबरी खत्म हुई उस वही लेका कसम को जवाब कसम वाड़ियो कसमी यो जवाब कसमी वल्लाहि दा कसम दे ला अज़रिबन्न ज़ैदन दा जवाब कसम दे हर कसम जवाब कसम वाड़ी वला बुद्द लिल कसम मिन अल जवाब वही जुमलतुन और दा जुमलवी तुसम्मा और दे तब मक़सम अलैहि वही यो कसमी भी और मुक़समुन अलैहि कसम और मक़समुन अलैहि या मुक़समुन अलैहि अक़सम युक़सिमु इक़सामन मना कसम पड़ फ़इन कानत मूजिबतन का जुमला मूजिबा दे आगे दा पारा दा ताकीद टिकी बराड़ी ये जुमले मूजिबे सरकम दा ताकीद टिकी मुनासिबी यजिबु दुखूलुल लाम नबी अब वाजिबी दुखूल दलाम व इस्मिया बाने और फफेलिया बाने लका वल्लाहि लदैदुल कायम ना वल्लाहि कसम दे और लदैदुल कायम ने जवाब कसम ने लाम ताकीदी मुरादो या वल्लाहि ला अफ़अलन कदा दा लदैदुल कायम को जुमले इस्मिया दा और ला अफ़अलन जुमला फेलिया दा पदी के दो ताकीद राड़ लाम ने मराड़ो उन्होंने ताकीद सकीलम निराड़ो
او ان براری په جمله اسمیه کې لکه والله ان زیدا لقائم ان لراړو وان كانت منفیه کو جمله موجبه نه و بلکې جمله سالبه و سالبه ته منفیه وي نو وجب دخول ما ولا فعلت ما ولا هذه تاكيد دفار لك والله ما زيد بقائم والله لا يقوم زيد والله ما زيد بقائم دا كم مثال ده جمله اسميه او والله لا يقوم زيد جمله فعليه دا وعلم عليك دا خبرم ذكا انه قد يحذف حرف النفي كلنا كلا فجواب دا قسم کے بعد حرف نفي حذف کیږي لزوال اللبس چکم دا التباس نوی چکم دا التباس نوی حال تک کلمه دلا لرکا او قرینه موجوده وی لکا تاللہ تفتو تذکر یوسف تخدے میں دے قسمی ہمیشہ بیتر چیا دے با یوسف تفتعون لا مقدر دے لا تفتعو قرینه موجوده دا یعقوب علیہ السلام جڑل تفتعو مانا خدا دا چی نجاڑی او لا تفتعو تبا نزائی لکیگی چی وشے نزائی لکیگی سوی دائمی کن دائمی دارنگ دی جامعین نزائی لکیگی زمانا ان خط رہتا سر جڑان خطی جارمال بے جڑن تذکر یوسف تا ہمیشہ یوسف یادے اے لا تفتو تا ہمیشہ ویحذف جواب القسم جواب قسم بکل حذف کیگی کہ قرینہ موجودہ بھی کہ قرینہ موجودہ بھی نبی جواب قسم حذف کا ان تقدم کچر مقدمی فدی قسم مانے ما حقشے يدل عليه چکم پا جواب بانے دلالت کیا لکا زید قائم والله اصل کدے زید قائم والله لزید قائم دا والله جواب لزید قائم نے لیکن مخینی جملی زید قائم دلالت کن دوبارہ غیر پر سراڑی او توسط القسم یا قسم پمید کراشی لکہ طالب وی زید والله قائم نو دا والله دا زیدن دا قائم پمید کراغے نو دا سموعی چی زید والله لزید قائم لکہ چی ما قبل و ما بعد پدی مانے دلالت کئی چی جواب قسم لزید قائم دے وعن بلا کلمہ دا عن دا للمجاوزتی دا بدا پار دا مجاوزت را دی لکہ رمیت السحم عن القوسی غش میں دلندین ہوئی سڑے چی گزارو کی نو غش دلندین تجاوز گیال تکی پنا خبانے لگی کلاشن کوپ کی کارتوس پروت ہوتے ہوئے رمیت الکارتوس بکلاشن کوپ ناغی تجاوز کرے نخی بیاوشتی وعلا للاستعلاء لك زيد الها اوان للمجاور بالحرميت السامر القوس الى السيد لندينا خار تورسيدو تجاوزو وعلا للاستعلاء كلمة على دا استعلاء لپاره چتوالي دپاره لك زيد للسطح زيد فچته وقد يكون عن وعلى اسمين كلا عن او على باسم امرادي عن ولا بكلنا كلا دا حروف جر دي لكن كلنا كلا اسم امرادي دا انا چې پدای باندې حرف جر داخل کی چې حرف جر په داخل کی نبی ابدا حرف جر نه ځکه دخول حرف جر په حرف جر ناجائز ده دخول حرف جر په حرف جر نبی ادا دې معنا بد اسمی دی وای چې وقد يكون عن کلمه وی کلمه عن او کلمه علی اسمین دا دواړه به اسمین اذا دخل عليهما من کله چې په دې دواړو کلمه من داخله شو دا كتب جلست من عن يمينه جلست من عن يمينه جلست من عن يمينه عبد القهار دا عبد القهار نخي طرف تدنا سما من عن فمانا دا جانب شو جلست من جانب يمينه من عن منم كحرف جر کے وعن دخول حرف جر با حرف جر باندې راشي دل کې دا دویم عن فمانا دا جانب دے عن فمانا دا جانب را دی او علا فمانا دا فوق پر دی جلست من عليه جلست من يعني جلست من فوقه دبرنا كنا جلست من عليه سمانا بي جلست من نو علاوة بمانا دا فوق را دي وعن بمانا دا جانب باند را دي شاعر وي ولقد أراني للرماح درية من عن يميني مرة وأمامي الله قيمة الشعر دي شاعر وي دي وادي ما او دشمنان را پسیدی سوک پیدا مخی نولی سوک پیدا خی طرف نولی سوک پیدا شان غار غارکم یکتنو خیل آرزو دل با کجا کجا دهم تنها مداغ داغ شدکم با کجا کجا دهم شاعر وی من ولقد ارانی دوینم اخپلدان ولقد ارا دوینم نیخ پلدان
ولقد ارانی للرماح دریه دنیزو د پر خلکو زنه خکړې ما دریه نه خته وي زه خو د خلکو دریدو نه خیم من عن یمینی ای من جانب عن په معنا د جانب ده من عن ای من جانب یمینی فی طرفنا من عن یمینی مرة و امامی کله د مخکنه غشی را دي لکه نن سبا اسلام خلکو ښکار ګرځولې ده کافران او مسلمانان دواړه په اسلام باندې اړم دی او د اسلام بې خو باندې مسلمانان بادشاهان بې غیرته پوه نه شو امریکې دهشتګردۍ کې دی ځان سره کړ او لګیا د اسلام باندې خلک حملې نن د اسلام مثال د ښکار دی ولقد ارانی للرماح دریه من عن یمینی مرة و امامی من عن ای من جانب یمینی عن په معنا د جانب نو دی وایي کلمه د عن او د الا دا به اسمین را دي اذا دخل علیهما من ولی کدا په خپله معنا والو دخول حرف جر به په حرف جر راشي او دا ناجایز دی كما تقول جلست من عن يمينه اي جلست من جانب يمينه او دارنگ ونزلت من على الفرس ونزلت من على فمانا فوق جلست من فوق الفرس والكاف للتشبيه او كاف راضي لپاره التشبيه چې زيد كالاسد نو زيد د مشبہ کا او اسد د مشبہ به کو لك زيد كعمر نو زيد مشبہ دا او کاف د تشبیه ده او د امر مشبہ به ده وزائد او کاف کرنا کر زائد امر دي لکه په دې قول الله تعالی کې ليس كمثله شيء ليس كمثله شيء دا کاف زائد ده اصل کې ده ليس مثله شيء د الله پشان مثل نشته ځکه نه کې د مثل له کاف په خپل معنا کې نو ودات شي ليس مثل مثله ليس مثل مثله د خدای د مثل پشان مثل نشته سمانه مثل نشته علیاذ بالله معنا بغله الله کې کاف د تاکید د پر زائد راغله ده ځکه چې مقصود نفي د مثلیت ته چې د الله تعالی مثل نشته ولم يكن له كفوا څوک دا غسیال او نظیر نشته ځکه کاف دله کې زائد نه مني نو بیا بداسه معنا شي ليس مثل مثلی د خدای د مثل نشته لیکن مثلی علیاذ بالله مثل نشته نو معنا د توحید هغه نه صحیح کیږي وقد تكون اسما کله کاف په اسم راځي لکه په قول شاعر کې يضحكنا عنك البرد المنهمي يضحكنا بيض ثلاث كنعاج جمي او يضحكنا كالبرد المنهمي دې خدي تک سپینه خدي چې عبد القهار توادو او کنعاج جمي او داس سپینه دي لکه د ځنګل سپینه وسی او چې خرم نه لري د ځنګل وسی غټي سترګې وي او تک سپینه ده او دارنګه خورونه هم نشته او دا داسې دي او یضحکنا دا درې واړه ښځې لګیا دي خندا کوي عن اسنان د هغې غاښونو نه کالبرد په شان د ګلۍ او المنهمي چې ویلې کېدونکي وي ګلۍ باندې چې نور لګي هغه ځان ته ویلې کېږي دا سپین غاښونه سرو شونډو کې څومره خوند کوي چې خاندي نو شاعر وایي درې ښځې دي او خاندي او داسې غاښونه دي لکه د ګلۍ دانې نری غاښ هم خوند کوي دا غټ د غویغونې غاښونه بس ومنذ برد ګلۍ ته ویله کېدی شي بیدن ثلاثن درې ښځې دي نعاج ځنګلي غوا ته وایي او ځنګلي اوسۍ ته وایي او جم هغې ته وایي چې ښکرې نه وي جمع نه چې کوم دی نو بقرتن جمع هغه غوا چې ښکرې نه وي نو یضحکن دی خندا کوي د غاښونو نه او کالبردي دی خاندي عن دا هغه عن دلته په کاف داخل شوی دی نو دی دی کې دا کاف په خپله معنا نه دی بلکې دلته کې دا اسم دی یعنی عن مثل البرد عن اسنان مثل البرد نو کاف په معنا د مثلو دی او منهم د هم نه دی همني الاختبار امتحان ویلی کوم امتحان سره چړک په راشي ویلی کوم ډوا دی راکې پېنو هم د کوئی سړی ویلی کوي هم محتمم غریبه د څومره زور طالبانو هم کوي محتمم د هم نه دی مصیبت کی پلان کې طالب پلان کې نه راغلی سبق پلان کارې دار استعمال ټوکه نه ده او منذ بالمنذور للزمان دا برازي دا فرض زمان اما للابتداء في الماضي لك تقول في شعبان جو سړی د شعبان په میاشت کې داسې وایي چې ما رأيت زيدا منذ رجب زید مې د رجب د میاشتې نه والې تر اوسه پورې نه دی لیدلی نو ګویا زمانه ماضي سره تعلق دی
او کله کله بدا د حال کې مرادي لکه یو طالب وای ما رأيته مذ يومنا دنن سحر نه مې غنه کتلې زمانه حال کې مې نه لیدل نو دی وای مذ منذ دام د حروف جارون دي للزمان اما للابتداء في الماضي لکم فی تد شعبان په میاشت کې دا خبره وکي سوې ما رأيته منذ رجب یعنی لما دلیدون لما دلیدو مو کله شروع شوی دا رجب نوالی تر څو پورې مې کتلې غیر حاضری کوي وی با سید مدرسې نه دا ته نو کې ما غنه لیدل چې دوه میاشتې یو طالب غیر حاضری وجب اخراجه رکی کوي اے فی او بل چې کوم دینو ومنذ يومنا اے فی شهرنا وفي يومنا كم ده تلاړ خج اول الظرفيه في الحاضر لك ما رايته مذ شهرنا لك دې میاس کې منه دي دا اول میاس تنوالي ان تر دې رد پورې معنی ده کتل یا منذ يومنا اي في شهرنا وفي يومنا او بالخلا وادار او حاشا ده خلا کې حرف جرواله على صح او ادا او حاشا کې بنا بر ضعیف خلا حاشا دا حرف جر مرادي او افعال مرادي کدینا ما بعد مجرور حروف جر دي او کدینا ما بعد منصوب بیا افعال دي حاشا کې خلا کې حرف جر والے زیات ته او فعل کې کم راځي او دا ادا او حاشا دا فعل زیات راځي حرف جر کم راځي للاستثناء لك جاء القوم خلا زيد قوم راغله زید پکینو یا حاشا عمرو یا ادا بکر دا تمام حروف جر یاد کړئ